بڑ نہ تریلم خوار رنگنا د گنیر گلنا د نمیر گلنا د نمیر. حضرت پیر بابا چې د خراسان په پیر مشهور دی، مزار د بنیر گدیزو پاچا کلی کې دی. بنیر د صدور آسی د خراسان په پیر حضرت پیر بابا ډیر زیات مشهور دی. د دوی مزار ته د ملک بیلابیلو برخو نه ظاهرین راځي، ولی د کرونا د وبا په وجه په دې کې کمی راغلی وو، او دا ځل په اختر کې دا رونق یو ځل بیا په نظر راځي، او د پیر بابا په مزار د ظاهرین رش جوړ دی. خو د جهانگیری نه راغلی یم، او دل ته راغلی یو، چکر ته راغلی یو، پرون تللی یو ملاکنډ ته، او نن راغلی پیر بابا ته. مردان نه راغلی یو دلته، دې وخت کې په بنیر په پیر بابا کې ولاړ یو، چې وګوره د زرګو په تعداد سره د ټول د ملک نه د پیر بابا رحمت الله علیه عقیدتمند راغلی دي، او دلته کې د اختر او خوشحالي مانځي. مو خو د سوابه مانډر نه راغلی یو، او ډیر زیات انجویمنټ مو کو، ډیر مزیدار موسم دی، دې خلک ډیر زیات قدردان دي. پولیس او ولس دواړه ډیر شکریا ادا کوم، موږ له ډیر زیات خیال وساتو. یي راغلی مردان نه یو، او دا چکر لا راغلی یو. موږ پیر بابا تلو، پیر بابا هغه زه چکر مو لګو. پیر بابا راغلی خپل علاقه ده، او خغړ زیګې ده، علاقې خپل خپل دي، خلک ډیر مهمان نواز خلک دي، ډیر خپل دي ماشاءالله، او خلک هم ډیر مهمان نواز دي. بنیر ته د اختر دویمه ورځ ده، او خوشحالی ورځ ده، ځکه راغلی موږ وایي چې لکه ځان خوشحاله کوو. مقامی خلق وای چې د تیرو دوو کالو راسی دا خوندونه پیکشی وو، ولینن بیا د پیر بابا په مزار د زائرین ورش د بنیر او پیر بابا خلاګانی یو په دوه کړی، او د بنیر خلق د دې زائرینو ملمستیا ته لاس پنامه ولاړ دی. اسی راضی پیر بابا ته په اخترو کې، که خاص کر په وړو کې اختر کې، بیا داسې په لوی اختر کې، بیا دغسې په سپرلی کې، په خوښ موسمونو کې خلک راځي دلته د پیر بابا زیارت هم کوي، او د پیر بابا د بنیر د علاقه چې کومه ده، دا یو ډیره ښه او ښایسته ګلورین علاقه ده. نو دې ته بیل بیل ځایونه دي، هغې ته ځي او د دې ویزټ کوي، دینه لکه خپل دغه چې دغه سیل سپاټه دغه هغه ډیر ښه انجوای کوي دلته. شان دي دا میلمانه چې کوم دي، دا دوه کاله دا کرونا تیره شو، او د دې په حوالې سره د میلمانه او ګڼه لکه مطلب دومره نه دي راغلي، او الحمدلله شوم، الحمدلله الله پاک کرونا هم ختم کړه، او بام دا شاندې شو چې میلمانه را لیدلته پیر بابا سے مزار ته. او زما په خپل معنی ایز ایڈمنسٹریٹر د پیر بابا د جمعه چې کوم دی، د دې په حوالی سره موږ دا انتظامات کړی چې یاره دی را لیدلته، او کوم چې د دې شپې دی دلته زموږ سره، نو هغې ته باقاعده موږ د جمعه د دروازې کولو کړي. د پیر بابا جمعه ډېر غټ جمعه دی، نو په دې کې میلمانه چې کوم دی د شپې پکې ځان له اوده شو دلته پخلی پکې وکړو، او ان شاء الله چې نورم سمره میلمانه راځي نو په جمعات کې بایزه کو، او په جمعات کې ان شاء الله په مزار کې بایزه کو، ځکه چې دا زمونږ د پیر بابا سره میلمانه دي، دا زمونږه میلمانه دي، او موږ له پکار دي چې موږ دې خیال وساتو، او دې چې کوم دی نو لګه دې راتګ چې کوم د پیر بابا سره مزار ته دی، دا دې د خپل دغه وګرځو چې دې د دې نه مطمئن او خوشاله لاړ شي. او د پیر بابا دربار ته دلته د پورا ګرد پښتونخوا نه پښتانه راځي، او د پنجاب نوم سیلانیان نزی دلته کې د پیر بابا دربار ته زیارت تازیری لګی، چونکی مونږ دلته وکتل چې د هر سیمې نه دلته خلک راځي. خو نن د خوشحالۍ دویمه ورځ د اختر، خو د بده مرغه کوم ذکر وکړو دلته کې د ډسټرکټ ګورنمنټ د ضلع انتظامیې لاړخه، یا د پروینشل ګورنمنټ د صوبایي حکومت لاړخه، دلته د دې سیلانیانو دپاره هیڅ انتظامات نشته. کو مونږ دلته وګورو، دلته پرایویټ پارکینګ دی، دلته کې د پرایویټ پارکینګ پی دی، دلته کې دې چارجز اخلي د سیلانیانو نه. د دې نه علاوه چې کوم دلته کې نور دلته کې د ګایډ لاین د پاره پکاروي، چې دلته کې دغه ولې چې ګایډ لاین ورکولې. 60 مقامی خلک د اخترونو خوشحالو په موقعو د بنیر نورې سیلګری سیمې د سیلانیانو ډکې وي، او د بنیر د غرونو چینو ابشارونو او ځنګلونو نه مزې اخلي. کوچري حکومت وقت او ضلعي انتظامیه د دې سیلانیانو دپاره سهولیات جوړ کړي، نو د بنیر د سیلګرو سیمو نه د سیلانیانو سره سره مقامی خلکو ته د سهولیاتو سره ډېرې فائدې هم ترلاسه کېدلی شي. د کیمرامین امیر غنی سره سلطان بنیری، بنیر نیوز، پیر بابا بنیر. لگی کماری سر کے مجل مت